بغلان نقطي سرج کم دي هيدن فايلز در کي دتا خدا فولډر فايل نيم چور کي بيان کي ها ها بالکل نشته خير مو سر طريقي شتا دائمين دتا پټو ما ٹربل شوٹنگ شتا انشاء الله ويم دتا ویو ترا شدي زينا کتا س دمر لره نشيت لي نزه تم چ کم فولډر تا پټکړي دي غرا کنه کو ال تنزه نو ډايريكت ويندوز 8 کي دي زي کيم در کي تا اوس تو سر دا ټیک مارک آن دا ودا واخ لا کور دا خيره غون تخکاري کړه واپس دا خو صرف خیرو غون تخکاری دی وجنه چې پای هیدن آپشن مون کارو لري کنه ها نو ګره چې کلم دا ټیک مارک آن کې نو هیدن فولډر تاسو لو واپس ترکی ته واړ د دې اثر دی په اډوین نور بس نو نه پټو مدا بس رائټ کلک کدلتا راوشه پراپرټیز تا وګوره دا ټیک مارک په آن کې آف پې کې اوکے کدلتا بیا اپلای کا بیا اوکے کدې زنا دیٹس اٹ ها اوس د دې چې کم دی وګوره کار پد باندې سنشت دی ما سره نو میټر اٹ اول دا با الی کار کئی جی ترسو پر ادتا پٹکڑی نی رائٹ کلک کا دے پراپرٹیز ترازے دا ٹک مار دی زنان کوے کنا یو کس ما دو یارا دون لمبی چوڑی کہانی دا نشم پلے دونو لے رزیہ دا نشم مطلے سو ڈاریک پا دے فولڈر باندے کلک کا دے زی کے اخکاری کنا ہائیڈ سیلیکٹڈ آئیٹمز یا ساتھ ہے ونڈوز 7 ونڈوز ایکس وی کی دا نشتا بس اگر دا کلک کا دی زینا دا نچی دا کمانڈ پر کنشتا رائٹ کلک نا بکار کولی شے دا او دا کمانڈ مطلب میں دا نشتا ڈاریک دا بیا تاسو دا فولڈر آپشن نا کوئی انتا نګوره دا نو پدی فولډر کې چې څومره فایلز پراتی دي غټول پټیږي تاسو سره ویډیو دا فایل دی فولډر دی هر څه به تاسو سره پټیږي اها سکرین باندې یو خبر دی میری جان اګي بادو سے پریکټیکل ده کوما نګوره زه پدی هایټ سلیکټډ آئټمز باندې کلک کوم کومه هغه آپشن راته راکو کو دون لری نشیت لې ډایرکټ دغه ځای نه پټکه ٹک مارک واپس ان کو واپس کراشی نہ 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 واڑم چھ دا پٹ کما نو راشا ہائیڈ سلیکٹڈ آئٹمز دا اپلائی چینجز دا با ان کے دا با اوکے کے دتا ماس ایٹ ا ٹائم در از ا لور فولڈر اپ تاسو کولے شی کو دا کی بورڈ نہ بیا کنٹرول کی بتا سو کی سے اور دا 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 کنٹرول کی میرے کی بورڈ نہ نیولے دا کنٹرول اور دا فولڈر پدے راشا ہائیڈ سلیکٹڈ آئٹمز اپلائی چینجز کا او دا اوکے کرے زنا پاس تول بتا سرا پٹ شی دا پاس ٹک مارک آن اگرے آف اگرے دی طریقے سے واپس ایرا وسط لگوالے بیا اگرے کنٹرول سردہ ٹول انتخاب کری سے نا اور بیا راش اگرے ہائیڈ سیلیکٹڈ آئیٹمز نا نا غوالم زی چنور پٹ کم دا اوکے کری سے نا باس نا آگا فولڈر زی ما تو واپس را دا سنگا دی مرگری کوئسچن اکو کپڑے سٹاپ باندی یو خبر دا رائٹ کلک کا رابش پراپرٹیز تا ہیڈن تا ٹک مارک آن کا او دا اوکے کری سے نا اپلائی چینجز کا دا اوکے کا خیرہ انتخ کاری کا نتا اسرا دس پی سی تراشا ویو تراشا دے زینا دا ٹک مارک لرے کا آٹومیٹیکلی بتا سرا آگا پٹشی دا سے واپس ایرا وستل غوالے راش دے زینا ویو تا واپس بیا راش اگو رے دا ٹک مارک آن کا دا کلوز کدلتا سومرا سان فولڈر رہتا سولا واپس تھا لگا گچر رہتا سو رائٹ کلک کا پدے باندے پراپرٹیز تراشا دلتا دا ٹک مارک لرے کا دا اوکے کا سومرا سان ٹک مارک واپس آن کا بس نور با دا آگے اثر و پدی باندے نبی تا سر آسان دیگا نا آجی خوب خونے در گلے سنو گرہ سونو تکل ناس دیگا زبردست آسان ندی مخلات شما بسے کنا آن پیس اوکے ویو ترا شریز ہے نا فولڈر آپشنز تھا ویو ہائیڈ ایمٹی ڈرائیوز ہائیڈ ایمٹی ڈرائیوز دا دا ڈرائیو نہیں آدھے خواہ دا یاد ساتے دا اس ڈی کارڈ یادے اس ڈی کارڈ